Հարգում սեպ, ռեժիմուր եմ սլսլ եղ դամա տուկլին, ատավամա դուր բայդ լիրիշի տավզի է դա տասկրի է մսալա դա, ուսան դա տասկրի է դա տավզի մսալա դլտա եվազի դա տավզի է սար մխալիվատ խաբրանը դա, դա միլի հույատ սար մխալիվատ խաբրանը դա կար բայ رئیس جمهور حیثیت تا او دا مشروعیت دا حکومت دا عرص تا دا کرونا شروع شوی دی و تدبیق نشی دا والی مخالفت کهی بل مخالفت کهی تذکیران توزیه کهی واس پکر چی دی؟ ز فکر که اوما دا کم کسان چی دی ملی هویت مخالفت کهی دا کتاس طول افغانستان که وش میره تیدارش پک سود نرسی زرتم نرسی گی اصل که مشکل داده چی د حکومت ته شروع نه دغه مدیریت نشته دغه وضعیت اصلا که حکومت د مسؤلیت احساس کړی وه او د افغانستان هغه اساسي مسایل په پام کې وه اصلا نه باید هغه موضوع دغه بحثونو ته تللی وه او دا ډېره ساده وه دا په ملي شورا سره هم تفاهم کېدلی سو دا له سیاسینو سره هم کېدلی سو او ځکه سې او زه خپله شخصا دغه مسله کې اندېښنه چې کومه لرمه هغه دا ده چې دغه موضوع ورځ په ورځ شاربل کېږي په رسنیو کې بحث ورباندې کېږي په مجلسو کې بحث ورباندې کېږي دغه د ملي وحدت ته یعنې په رواني لحاظ باندې د خلکو ذهنیت ته تاوان رسوي ستاسو خبره سي لویه جرګه جوړه شوله لویه جرګه جوړه شوله او هغې دغه قانون تصویب کړه او دغه هویت یې منلی دی بله نو یعنې مخالفین کې که ډېر وي خو هلته لویه جرګه کې بیا مخالفت کړی وی هغه خبره بېله ده لیکن اوس که دې خبرې ته لمن ول کېږي لکه څنګه تاسو ویلی او خصوصا لکه څنګه شفیقي صاحب ویلي بهرني لاسونه شاتي او نو دا که اوس تطبیقېږي نو نتایج به موږ ته څنګه وي خو خبره همدا ده چې زه فکر کوم چې د دې د تطبیق پر وړاندې زه فکر نه کوم کومه داسې معنی رامنځته سي چې هغه به یو دایمي معنی یو دا به ونیسي ځکه دا مسله ډېره مهمه او ډېره حیاتي ده او د افغانستان په نوم باندې د یو دولت د وجود او د حیثیت مسله ده او د افغان په نوم باندې د یو ملت د شتون او د موجودیت مسله ده دا یو سره کرښه ده دا هېڅ د معاملې وړ نه ده خوب دا تعداد ما ویلی چې دا ډېر کم دی اما ښه دا به اوس ونه کېږي مثلا یو کال به دا نور مځنډوي لکه مخکې چې تنویر صاحب ویلې چې دا کسان باید لست سي شارت لست سي د ټولو سره محاسبه کېدلی سي او دا مسله د تمرد چې تاسو وخته کوم اصطلاح وکاروله دلته د ملي خیانت مسله مطرح کېږي افغانستان یو هېواد دی د دې هېواد د وجود د دې هېواد د هویت او کوم ملت چې دلته اوسېږي د هغه د هویت د اساس مسله ده کله چې څوک له دې سره مخالفت کوي د افغانستان په نوم د یو هېواد سره مخالفت کوي دا ملي خیانت دی او هر هغه څوک چې د دې په وړاندې درېږي هغه باید د یو ملي خاین په حیث باندې محاکمه سي که اوس دغه وس په دولتونو کې نه وي دا وروسته کېدلی سي ګوره یو شی زه غواړم دې ته اشاره وکړم ښه چې کله تاسو د افغان مثلا نه منئ نو تاسو څوک یاست دلته بحث حقوقي کوو ته ازبک یې دغه هویت خو د یو دولت او د یو ملت په توګه یو بل هېواد لري هغه معلوم دی هغه نړۍ یې پېژني د تاجک په نوم باندې هېواد دی د هر نوم چې تاسو دلته کاروئ هغه یو هېواد دی حتی د پښتون په نوم باندې ته دا مسله نهسي مطرح کولی سره له دې چې په ستراتژیک لحاظ باندې افغانانو د دا بحث نه کوو دا بحث ځکه نه کوو چې اساسي قانون کې دا متزل شوی ده یعنی زما منظور همدا ده چې دا مسله دومره جدي او دومره مهمه ده چې دغه رقم مخالفتونه رئیس جمهور باید ودرېږي تطبیق کړي دا خبره او که عقب نشینی وکړي بیا نو څنګه ښه رئیس ما اول که خو زه داسې فکر کوم چې زه اوس هم په دې باور یم چې دغه موضوع متنازع نه ده په عمومي توګه د ټول افغانستان په سطحه باندې اما د یو څو کسانو سیاسینو په منځ کې چې دا متنازع ده د دې مسئولیت هم بیا تر خپله جمهور رئیس ته راجه کېږي د شروع نه ګورئ نن یو شمېر کسان استدلال کوي چې دغه قانون دا اوس کوم د نفوسو د احوال ثبت قانون دی دغه حکومت د قانون د تصویب او د انفاذ صلاحیت نه لري دا قانون پرې د بل قانون عملي کوي اما دې ته متوجه نه دي چې هماغه بل قانون هم د همدغه حکومت په وخت کې توشیح سوی ده
هغه قانونم د دغه حکومت د دغه دولت د وخت محصول دی خو بیا هغه هم صحیح نه ده کنه اساس د دې موضوع په اساسي قانون کې دی اصلا بحث ضرورت نه و چې دا موږ په فرعي قانون کې راولو چې افغان ولیکو یا ونه لیکو یا دا شی ولیکو یا ونه لیکو یا دین ولیکو ځکه قانون دا اوس هم دی فکر وکړئ چې دغه الکترونیکی تذکرې موږ نه ویشو اما که سبا ته د دې وطن هر وګړی زی د نفوسو د احوالو د ثبت ادارې ته په تذکره کې ورته افغان لیکي همدا اوس عملا دا روان دي درست نو بله نو باید دا تطبیق شي او عقب نشینی نو دا باید تطبیق شي او دا موضوع ډېر اوږده هم نه شي زه فکر کوم په دا اونۍ کې چې پیل سوی ده دا څو ورځې هغه نوملیکنه روانه ده او په دې نوملیکنه کې د افغانستان د ګوټ ګوټ نه د افغانستان د هر قوم نه او د هر سیمې نه خلک راځي چارواکي البته دغه موضوع باید یوازې په هر کې محدود نه سي د نفوسو د احوال د ثبت ادارې ته باید هدایت ورکول سي چې دوی په کابل کې حکومت مرکزونه دي او په ولایتونو کې دي هغه ټول باید پرانیزي دوی عمل باید کار شروع کړي سبا باید په کابل کې موږ تاسو څلور کسان دلته یو موږ تاسو دا چانس باید ولرو چې لرس وای خل خیره صحیح مننه اما دا که هر څومره مسامحه کیږي نه باید موضوع متنازی سي نه باید چاته وخت ورکړو مننه جناب تنویر صاحب من حیث یک ملت باید برخورد ما با این موضوع چگونه نباشه تعداد قسم اشخاصی که با هویت ملی مخالفت میکنن کم از زیاد از بر ترتیبی انگیزه های هر انگیزه که وجود داره دوستای خارجی وجود داره هر چیزی که هست بس جداگانه لیکن من حیث ملت برخورد ما چگونه باشه برخورد حکومت خود بس صورت گرفت من حیث ملت ما اکثریت افغانا به این باور هستیم که هویت ملی خود حفظ میکنیم وحدت ملی خود حفظ میکنیم افغان هستیم آینده افغانستان هم مد نظر داریم بر آینده افغانستان بر روشنگری بر توسعه بر رفاه بر هم مسائل افغانستان باید کار کنیم یک جامعه مدنی را هم در افغانستان تطبیق کنیم این مشکل را نداریم مردم آزاد هستن به این کار ولی ما نیاز به یک رهبری سالم داریم در رهبری سالم ما افراد سالم در کارهای کلیدی ناوردیم اولی که اونا درایت از او کار را ندارن تا خوب درک کنن که بر از این جامعه چی میکنن به این که اونا از طریق ارتباطات آمدن وزیر شدن از طریق ارتباطات آمدن قدرت گرفتن به این خاطر روی مصلحت اونا هنوز ماندن ما فکر میکنم در این چار ده هم ما یک مصیبت بسیار بزرگ را کشیدیم افرادی که اصلا در جامعه شناخته نشده و باعث ازی شد که این جامعه را رو به خرابی و رو به شکست مواجه بسازه افرادی بودند که فقط خواستهای شخصی و سرعت اندوزی میکردن و در پشت ملت و ملت سازی و افغانستان نبودن عالم نیستن رئیس جمهور مکلف است یکی از مسئولیت‌های رئیس جمهور است در شناخت افراد کلیدی همانطور که در وقت انتخابات گفته که من شایسته سالاری میکنم تا هنوز هیچ شایسته سالاری صورت نگرفته به این خاطر وقتی که شایسته سالاری کنه فرد واقعا درک میکنه ملت خود جامعه خود میشناسه روان مردم خود درک میکنه تاریخ خود خوب میدانه زبان خود خوب میدونه با مردم خود صادق است پس ما نداریم نیاز به این که بگویم که ملت نمیخوای ملت میخوای افراد محدود است که همونطور که گفتن جناب خوشمن صاحبم این افراد ما اصلا باید نادیده بگیریم وقتی که یک حکم صادر میشه طور مثال مسئله تذکره برقی صادر شده سر از فردا به طور به سرعت در تمام افغانستان باید توزیع شود هر کسی که مخالفت میکنه یک مسیر ریسرج باشه کسایی که مخالف منافع ملی افغانستان است اینا باید تمام گفته ها بیاناتشان نوشته هایشان همش ثبت شوه در آینده من متیقن هستم اگر من زنده نباشم فرزند ما ایره راجستر میکنه که این آدم خائن ملی بود ولی برای احزاب سیاسی ما درست است که آنچنان که شما هم گفتین و هربان صاحب هم گفت که حکومت باید بسیار واضح موقف بگیره و لیکن احزاب سیاسی وجود داره شخصیت سیاسی وجود داره در قسم وقت و در قسم حالات باید بسیار واضح یا موضوع خود روشن نسازن یک تعداد کم هستن یا زیاد هستن
لیکن با هویت ملی مخالفت میکنن. بسیار واضح میگن که ما افغان نیستیم. احزاب سیاسی ما، تمام احزاب سیاسی، شخصیت‌های سیاسی ما، جهادی ما، لازم نیست که این مسئله را بسیار واضح و روشن موقف بگیرن تا که هر حزب سیاسی یک مشخصه خاص خود را، استراتژی خاص خود داره و او از وقتی که برای ملت کار میکنه و در آینده میخواه که قیادت ها را تحت تسلط خود داشته باشه، او باید نوکر از این ملت باشه، او باید خدمتگزار از این ملت باشه. وقتی که اهداف از اون ملی نباشه، ما او حزب سیاسی را اصلا کار نداریم. حزب سیاسی معنی نداره که یک چهار نفر با پول بادآورده بیایه یک حزب جور کنه و خود را راجستر کنه. زمانی که با اهداف ملی نا موافق نباشن، او حزب سیاسی باید منحل شود، چون در اساسنامه ساختار حزب سیاسی در وزارت عدلیه است که باید به منافع ملی و به ملت افغانستان باید پایدار و وفادار باشه. افغان بودن شرط اول کاندید شدن به تمام مقامات است، شرط اول رجستر احزاب سیاسی است. پس در این مورد باید موقف واضح داشته باشند. فقط یک چیز جلوگیریش بسیار آسان میتونیم جناب زباکسر، این رو به تمام میدیا میگم، از طریق کابل نیوز هم میگم، که ملت ما بیدار باشه. حرفای غیر مسئولانه افراد خودساخته را باید راجستر کنن، ببینن که در آینده این افراد چقدر متلون مزاج و اپورتونیست و فرصت طلب هستن. این افراد باید همیشه نشانی کنن که دیگر جایگاهی در بین ملت و در اداره افغانستان نداشته باشن. باید ما در آینده با قاطعیت در برابر از این افراد خودفروخته و وطن فروش برخورد کنیم و این باعث از این میشه که ما یک تصفیه فکری میکنیم تا افغانستان با وحدت ملیش حفظ کنیم و این کار بسیار آسان است. تشکر. شفیق صاحب، مخکې تاسو د بهرنۍ او د مداخلې خبره وکړلم. سل کسان دي که زر کسان دي او کار څومره دي، لیکن خصوصا دغه اجتماعي رسنۍ چې دي دغه فضا یې اشغال کړې ده. تاسو که فیسبوک وګورئ، نور اجتماعي رسنۍ وګورئ، دغه رقم تبلیغات روان دي دواړو خواونه، هم په مخالفت کې هم په موافقت کې. دغه جګړه ډېر لکه یو ډېر ستر او د ډېرو زیاتو خلکو ترمنځ د اختلاف خبره چې موږ دا خبره کوو چې یو لک کسان دي، ټول ملت نه دی، ټول ملت په دې مسله کې سره متفق دی، خو په رسنیو کې، خصوصا په اجتماعي رسنیو کې ډېر غوغاته او په ډېر افراطي شکل مسایل مطرح کېږي، دواړو خواونه په افراطي شکل مطرح کېږي. دغه رقم کارونه آیا دغه د بهرنۍ لاسونو یا استخباراتي لوب شاته دي چې هم دا مسله په رسنیو کې په افراطي شکل مطرح کېږي، هم کوم اقدامات چې فرضاً د تذکرو په اړه، د والیانو په لرې کولو په اړه دغه رقم کېږي چې یو اقدام کېږي او بیا نتیجه یعنی عملا اجرا کېږي نه، بهرنۍ لاسونه څنګه؟ زه فکر کوم ځواک صاحب ډېر دی پخوا نه موږ د یوې داسې حالات سره مخامخ یو چې د لومړیتوبونو په ځای په ډېرو فرعي مسایلو زموږ حکومتونه تا په فرعي مسایلو سیاستمداران هم ځانونو ته سیاستوال وایي، د ملت د قومي او د ملي مشرانو په حیث مطرح شوي. دغه ټول په ډېرو فرعي مسایلو دوی لګیا دي، ډېر اصلي مسایل دوی ورته پام نه دی کړی. غلطۍ د هغه وخت نه شروع شوې چې په بن کې د افغانستان دپاره د نوې ادارې بنیاد کېښودل شو. د نوې ادارې بنیاد د ټول جهان د حکومتونو د هغه څه کوم تشکیل چې لري د هغه په خلاف، دلته د ملت په ځای، د وړتیا په ځای، د استعداد په ځای، او په تناسب د ښځو نارینه او د تناسب په ځای د احمد او محمود بیا چې د یوه بل لوري د ټیکهدارانو تیار، هغه ورته ټیکهداران ورته شوي دی هر لوري، د هغه په بنیاد کېښودل شو. دا یو کاذب شکل و چې د نظام چې په دې ملت باندې تحمیل شو، دا باید اصلاح شوی وای. اصلاح نه شو، همداسې لاړ ته د نن پورې راغی، ولس کاله کېږي. اصلا دنیا راغله د افغانستان سره د کومک په نامه، دنیا راغله اصلا د خپلو اهدافو لپاره. افغانستان کومک همداسې پاتې شو. موږ په تاسو په سیاسي لحاظ وګورئ،
هغه سوء تفاهم چې افغانان تمام د 2001 کال نه وړاندې موجود و یا اختلاف د طالب و نور نظام و یا د شمال تل والا و نور ملت په مجموع کې ګوري یو هیله وه چې ټول افغانان یو د ستونزه ده نن د سبا ده دا به حل شي دنیا چې راغله دې دلته داسې کوڅه په کوڅه د قدرت جزیرې جوړې کړې کوڅه په کوڅه یې د تعصب د پار لحاظ په مذهبي لحاظ په قومي لحاظ ځینې شخصیتونه ځینې کسان کاذب وپړسول شخصیتونه یې ترې جوړ کړل په دې نظام کې یې دننه یې کړل د فساد مافیا د سیاست مافیا د ټول سره متحد شول ټول حتی رسنۍ اوس د یو کاذب نظام په دې ملت په اوږو سپور دی چې اصلا هغه اهداف یې ټول په کې د بهرنیانو زه تاسو ته وایم دغه د موږ د افغانستان جغرافیه د خلق هم داسې پراته دي په هیڅ ځای کې په هیڅ یوه نقطه کې داسې یوه غټه مجموعه د یوه قوم نشته ټول ګډ د شریک پراته دي ته ماته وښایه په کوم د پښتنو د ځینو ولایاتو جنوبي ولایاتو نه پراته چې پښتانه په کې مطلق سل فیصده دي یا نه نوي فیصده دي په د شمال کې پښتانه د مقدانور رونه ازبک هزاره او تاجک رونه دا ټول په مرکز کې په د کابل کې په دې نورو ځای کې داسې جغرافیه دي موږ نه ده چې د قومونو تضاد دې پکې راپورته شي او د هغو په بنیاد دي دا یعنې طبیعي پدیده نه ده دا طبیعي پدیده نه ده ګوره موږ د یو څو تنه همدغسې مخکې چې خبره وشوه د یو څو تنه متاسفانه اول د دوی سره سم برخورد ونه شو همسې پاتې شول د یوه په اصطلاح د بیان د ازادۍ یا د ډیموکراسۍ او د ولسواکۍ په نامه ډېر هغه اصول چې د په واقعي معنا په ډیموکراسۍ او په ازادۍ کې د هغو ځای نشته دلته ځای ورکړ شو داسې شیانو ته چې هغه د ملت هغه سرې کرښې ماتې کړې هغو ته په اصطلاح اجازه ورکړ شوه دا خو د بیان ازادي نه ده دا د اصولو درناوی نه دی دا د اصولو ماتول دي او دا په دې ورکړ شوه چې متاسفانه هغه اصلي لامل یې د نړیوالې ټولنې حضور دی دلته هغه دلته منافقانه رول لري. د نړیوالې ټولنې اراده همدغسې ده چې افغانستان خدا نه خواسته تجربه نه کړي. زه اوس د هغه اساسي اندېښنه یې ماده ده مخکې چې دوستانو وویل زه موافق یم دغه د په ټولو قومونو کې هغه متاسب چې نور څوک بېخي مانی نه په دې هغه کې په دې هېواد کې په دې ګډ شریک کور کې هغه د ګوتو په شمار دي په هر ځای کې دغه ټول چې وشمېرې د زرو نه شمېر نه زیاتېږي د 2000 نه به زیات نه شي دغه تېروتلي احساساتي ځوانان چې په دې فیسبوکو کې ډېر بې سواد هم دي چې کنځلې لیکي ډېر هغه سمې لوستل کېږي نه ته دې اندازې ته په خپله پې پوهېږي چې دا څومره د ټیټې سویې خبره ده دا په دې خو دا مسله د یوه ملت سرنوشت په دغه شي نه تعینېږي دا مسله حل ده زه په خپله په دې متيقن یم چې عملي څوک هغه څوک چې بېخي د ځان متفکرم بولي یا په نوکرو مزدورۍ یا په اصطلاح په همدغو تعصب کې چې غواړي قومي تعصب وپالي په هر قوم کې چې دي هغه چې عملا ګام اخلي بیا پوهېږي چې دا دوی د څه یو واحد وجود ممکن نه دی چې دوی په افغانستان یوګوسلاویان چې سلواکیان ده چې چک جدا شي سلواکی جدا شي افغانستان دی د پامیر نه تهراته پورې دا ټول قومونه د سرتیت دي یو په بل سره ګنډلی دي تر ډېره حده یې موږ کورنۍ شریکې دي هغه نسلونه هم سره ګډ شوي دي دا څه رقم ته تجزیه کوې دا ډېره بده په افغانانو کې طبیعي پدیده نه ده په دې کې پردی لاس پدیده نه ده پردی لاس دی پردی لاس دی د اندېښنې ځای همدغه دی زه دا درته وایم د اندېښنې ځای همدغه دی ګورئ موږ په دې لنډو وختو کې ځینې هغه لرو عملي مثالونه لرو شرقي تیمور د هغه نه جدا شو هلته عیسویان ډېر د اندونیزیا نه شمالي او جنوبي سودان په دوو برخو وویشل شول جنوبي سودان کې عیسویان ډېر وو هلته د نفتو زرخیزې سیمې وې د هغو نتیجه وګورئ څوک چې دلته غواړي متاسفانه چې دغه د شمال او جنوب یا د نورو خبرې چې کوي یو ور د ورشي د شرقي تیمور او د سودان وضعیت وګوري شمالي د جنوبي سودان وضعیت اوس بیا وګوري
د اختلاف یا د ناصور غوندې د سرطانی د غدې غوندې په افغانستان کې طبي پدیده نه او بهرنی لاسونه شاته د غوي موږ دا من حز د ملت او د دغه حکومت وظیفه سده دا غنه چې مثلا تذکری مثلا نه د جنجال جوړو د بل نه د جنجال جوړو چې بهرنی لاسونو ته موقع پیدا کیږي چې دنه سده وکي لازم نه د بهرنیانو سره قاطی خبرې دي. اول دی حکومت تدی بلوی خیانات اشرف غنی به تدی لوی خیانات د ملت سره نوی کړی چې دغه د تذکرو خبره راپورته کا دا چې عملی نه کی سل په سلو کې په افغانستان اوس باید عملی شي دا باید عملی کی که نوی دای باید د ملي خیانات په تور محکمه شي. د یو دوام د خارجیانو سره د موږ دغه مسله د خارجیانو که په منافقت کې نوی دی حکومت تشاری و درې چې همدغه مسله دی عملی کی. دوهم د خارجیانو نفوذ د افغانستان د سیاست او د نظام د یغ نه باید لری شي. موږ سولې ته ضرورت لرو، د ملت وحدت ته ضرورت لري، یووالي ته ضرورت لري. د خارجیانو موږ سره ویشتلو یو. زه په ملت همدغه یو غږ کوم، په والله چې تجزیه هغه څوک چې غواړي هغه به آخر پکې پښیمانه وي، بیا به چیغه وایي چې دا ماڅه جک ویلي. اول خو دا پیښیږي نه، ممکنه نه ده. درست دومره به وځورېږي چې آخر به چیغې وایي چې ما ډېر لوی خیانت کړی. دنیا کې هر ځکه چې تجزیه شوې ده د یو سترې انساني فاجعې سره مل ده. هغه خو په افغانستان کې د یو دین د پیړیو رئیس یو ځای اوسېدلی وو، ویاړونه ویرونه هم ټول سره شریک دي. په دغه جغرافیا څه یې دی نه ډېره پراخه جغرافیا ده، خو ډېره محدوده ده. په دو کې د دیموږ ادیرې هم شریکې دي، کلي هم شریک دي، وینې هم شریکه شوې. په دې ځای کې تجزیه بنیاد نشته. دا څوک چې لګیا دي دا د پردیو په خوله لګیا دي، د پردیو په اجنډا کار کوي، او د څو د دنیا د جفې دپاره دغه ملت غواړي د بدبختۍ. ډېره ډېره زیاته مننه کورم مدن، سلامت تنور صاحب. تاسو سره ولې ما خواستم د دې مورد بگویم که مسلې را که این افراد مطرح میکنن به یقین که جایگاه خود نداره. ما منتظر از این نباشیم که اونا پشیمان میشن. ما کار روانی نمیکنیم که یک دو نفر که حق قانونی نداره در این مملکت که باز بودو تجزیه کنم باز پشیمان شد. من نه پشیمانیش کار دارم نه تجزیهش کار دارم. اینا اصلا حق من حیث یک تبعه در افغانستان نداره. کسی که بخواید که افغانستان رو تجزیه کنه باید از این افغانستان بریده شوه. زباخن اغوالم دیمار خبر نغلط تعبیر باید ونشی. ما ادب دا نوه چه دا خلق پریده چه تجزیه شی بیا پخیمانوی پخیمانیگی، یعنی دا پا دا غجریان که بدوی پخپلا پخیمانوی چه موک پر دیر بدا جنده لگیایو دی بدو خلق دی بدو اهداف دی پر استخدامیو. دا ان بخینه ممکنه د دې شی سره مخالفت، مثلا هغه څوک مخالفت کوي اته وایي چې زه افغان نه یم، هغه هم بل دې افغان اوسي بل شي نه ده، بل څوک نه ده، هغه مجبور دی چې افغان اوسي او امکان نه ده. هغه وایي کنه وایي افغان دی. یو شی چې مشکل دی ګوري، مشکل دی حکومت د سده چې حکومت په خپل اشتباهات او په خپل معاملاتو باندې منفي مواد عام ذهنیت ته تولیدوي، خو بیرته به دغه عام ذهنیت اداره کوي نه. دلته حکومت یا دولت یوازې منحصر په مغه څو کسان دی، دا وزیر دی، دا والی دی، رئیس جمهور دی، اما دوی د لویو مهمو ملي مسایلو په هکله د عام ذهنیت د مدیریت لپاره بیرون په ټولنو کې هېڅ کار نه کوي. مثلا دا اوس خلک باید خلکو ته ووایي د تعامل نور مشکل د قوم نه ده، هغه د فساد مسله ده. هغه وایي زه نن زه والی یم، ځان ساتم، سبا زه والی ونه اوسېږم، سبا زما د اکاونټ، سبا زما د پیسو، سبا زما د فساد مسله هغه کیږي. مشکل په دې کې ده چې خلکو ته باید واضح وویل سي چې یو شمېر خلک چې په خپلو منځونو کې فاسدو کسانو ته پناه ورکړي باید دا پناه ورنه کړي، او چاته باید دا چانس ورنه کول چې فاسد خلک د ځینو قومونو شاته پټ سي. صحیح دې مخه باید ونیول سي. دغه څه چې حقایق دي دا خو خلکو سره شریک کړي، رښتیا خو وایي خلکو ته، خلکو نه خبرې باید پټې نه کړي. ډېره مننه، سلامت سي، کور مدان خیر اوسئ. ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه چې اوس پورې موږ سره وایي. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. الله مو ملک.